ياما السلام عليكم كتون غدرير رسولمنا ودلتا لازم وبخي يجوك زي ما نشبه على لا وبخي وشبه ولازم اخي خير بيشكي دو خوري رسبي لور ده ودوبت بدري السلام عليكم كتون ده سلام لابويا ماما وخوتشي ومستوكا انه اغي دي بورا دلتا كي دوو ده طول خلق رولو سبيانا لاجيا ده دلتا نلاسو بجون وخوتشي ده ما شاء الله كلي خلق طول رولو دلتا دوو ده او بس توسې ټول ته یو دوا سلام کو اور موشه دوا کوي او بس او مې مخه لکه مې خپل تر بور دی کنه او مې جو کو کال زوې دې سره مې او خدای او بس کی مې بارا کندیل مې ورو کنه او زکه سي مې لکه د شپه وخت جو کا سم وخت کړې زکه سي مې ډرور تیر شوی دی کنه او مې خپل تر دی الا دې او بس کی زکه چې خري ټکه دغه پوتې دغه لسی سره مړ شي نو چې او بس کی ولا دې په ګرونه سونه کی زکه چې کا پر دې بیګا به سرنه شپه وي او سرینیس پاپا ارزه کې سخت وي که اره مل تلور شي کنه سرینیس چې وزه تر نه ودی نو سخت وي او دا نه مې کور ته خدای دې مې کور په من شر او ولي او خدای او بشي او خدای څوک چې د دنیا نور ټول دی او بشي بس دنده باندې وي او بس مو پکې او مو په الله دې پر مو پکې ځکه چې انسان ده غلطه کی شي انسان نه کنه او ځکه چې سره مې دغه ایمون چې قدم کې دي غلطه کیږي کنه که سره چې مونږه غلطی نه کیږي دا خو غلطه خبره ده کنه او بخانه اخړی ته په خور دي چې ودی بخې ځکه چې سره مو سره دی الله او بخې ویل چې مونږ په دې د ټول مسلمانان دی خدای په بخې او کچا سه سب پیسو سره غوي نو مو سره بيتا کوچی او دا خبر زم چې د سیغانو خو سره مې دا خبر دی خپل غوړه خپل او کچا سلین دین وی سپورت رپورت وی نو مو ته ولادي مخه چې شاخ خو شیخه بره ده کنه ولادي وبشي او ګرونه پاسون کی او خو پخې جما بس عقل لري ته د بو تاسې زبسم بل بسي کنه څه وړا و نه ویډیو مو کله پدې کی دا و تر غلیو دا خبره تا وکړې چې چا را کوشش دا خبره یو کی ولادي وبشي او ولادي په ګرونه سون کی دا چې یو دین او سخت سختي دا انداس کور دې نه کور دې چانه درې دیلې او سره سره چې سرنیش پای ولادي ګرونه پاسون کی والا دی بلات کی والا دی وبش کی ټول څوک دې دنیا نور دی خو دې ټول وبش کی او دا وړا غو ویډیو مو ته وکړه نو پختون سوسیټ نه زیاتې دا و دا خاله دا و تر اوسې دا و پکې کوي به کې والا دی ټول وبخي چې دې دنیا څوک نور دی ټول وبخي او کومه دې کسر کې غلطی شي بخانه غوړو او واس وړي غونې کلیپ مو ته وکړو او پلاس پرلی او په مخ مشه مو مسره اوسه هر ټیم السلام علیکم.